تیره ورځ عبدالله غنی ته د خپل د زور غوښتلو سیاسي حق طرحه وړاندې کړه، خو هر کې یو زمری موجود و او داسې نر ځواب یې ورکړ چې لاره یې ترې ورکه کړه. ملګرو راځئ چې دغه زمری عبدالله او د هغه ټیم خوله څنګه چپ کړه او د جواب ورکولو نه یې څنګه عاجز کړل، دلته په ویډیو کې له موږ سره وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. ولسمشر غنی سلاکار شاه حسین مرتضوی په عبدالله او د هغه په ډلې نیوکې کړې دي او وایي چې دوی نه پوهیږي اصلا څه غواړي. شاه حسین مرتضوی په خپل ټویټر په یوه ټویټ کې په عبدالله او د هغه په ډلې نیوکې کړې دي او ډېر سختي خجالت کړې دي چې د مرتضوی دغه خبرو د ولس له هرکلي سره مخ شوي دي. شاه حسین مرتضوی لیکي اصلا معلومه نه ده چې دوی څه غواړي، یو وي صدر اعظمي غواړي، یو د سولې شورا غواړي، یو ټاکنې لغوه کول غواړي، یو سیاسي توافق غواړي، یو کابینه کې 50 سلنه برخه غواړي، یو هم شموله غواړي، حکومت غواړي، یو هم نقدي معامله غواړي. کورونا او د خلکو سرنوشت دوی اهمیت نه لري. شاه حسین مرتضوی چې تل په ټویټر باندې په عبدالله او د هغه په ټیم نیوکې کوي، دا ټویټ یې وروسته له هغه کړی چې د عبدالله دفتر رسنیو ته ویلي دي چې دوی په یوې نوې طرحه کار کوي او له جوړولو وروسته به یې ولسمشر غني ته وړاندې کړي. د عبدالله دفتر ویلي دي چې اساسي شرط د دوی ګډ حکومت دی او په دې فکر کوي چې جوړجاړۍ ته سره څنګه ورسیږي. دوی په خپلو خبرو کې زیاته کړې ده چې په نوې طرحه کې به یې ولسمشریزو ټاکنو لغوه کېدل، د ګډ حکومت رامنځته کېدل، د حکومت په جوړښت کې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم 50 سلنه برخه او د بودیجې واک د مصالحې پالي شورا کې د عبدالله پرېکړو او ګمارنو واک په اړه وي. د ځینو سرچینو په وینا چې د دواړو لورو ترمنځ تر اوسه پورې څلور طرحې جوړې شوې دي، خو لا هم دوی سره کوم جوړجاړی ته نه دي رسېدلې دي. درنو لیدونکو، تاسو د شاه حسین مرتضوی د دغه نظر په هکله څه نظر لرئ؟ له موږ سره یې په کمنټ کې حتما شریک کړئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.